Subhanallah. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah lazim wa bihamdihi astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah lazim wa bihamdihi astaghfirullah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amin ya rabbul alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعسر إن الإنسان الذي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم طول يوز الدروس شريف وائي ما تاسو پا مخ کے دا قرآن یا وڑو کشن سورت دے چلی دے سورت نم سورت العصر دے او همیشه مونږ چرته ځو نن د زیرولال اله د والد صاحب منډې زه چرته د مړو ژوندو ته لاړ شم مانسیرې ته لاړ شو بنو ته لاړ شو کواټ ته لاړ شو مختلف خلق د دنیا اینو د چا مور مړی د چا پلار مړی خلک خفه یي خو د زیرولال اله چې کوم دی مونږ یې ماشومان رادوی کړي او ماشومان راسه اوسه ګرځېدلي نو زمونږ په خوی باندې مونږ پویه شوی نو زما په خیر پرونو چې زه بل ورځ خبر شوم ماته شوی چې زیرولال اله خوشحاله وم هغه به ماشاءالله خوشحاله به زه کوي چ هغه ما سره ګرځېدلی دی او ما ورته د الله په مدد سه په اسلام خو پوهېږم نه خو په دې پوهېږم چې الله شته دی ما ورته څه داسې خبرې کړې دي چې په هغې باندې به عمل کړی نو زه چې چېرته د مړو ژوندو له لاړ شم نو دا خلک ډېر خفه وي څوک راشي وایي دعا وکوي همیشه زه ګورم وایي دعا وکوي ټول لاس اوچت کې خو څه وایي نه نه پسه پوهېږي چې دا مونږ چېرته راغلي او چېرته نه یي زه وایم چې نن څوک وفات شي دا یو وړوکی شان صورت مې ته ویل او په دې کې خدای پاک یو څلور خبرې کړي او که په دې څلورو ټکو باندې مونږ خبرې کوو نو دا به ډېرې زیاتې شو خدای کې یو ټکی دی او په یو ټکي به ته خبرې وکړمه تاسو به چېرته هم د مرګ نه بیا یېرېږئ نه زه همیشه وایم د مرګ نه یېرېږئ مه یېرېږئ د خدای پاک نه ویېرېږئ چې د خدای پاک نه ویېرېږې د مرګ نه ولې یېرېږئ د مرګ نه خو چې ته یقینا که چا په دې خبره باندې سوچ وکړو زه د سکالرانو نه هم خفه یم زه وایي چانسلران دي مونږ ته په دې نوشتو کې پروفیسران دي ډیر عالمان مې مریدل خدای پاک دې توفیق ورکړي چې دا اسلام او د قرآن د رڼا ښکاره شي مونږ سم ټیم نه چې چېرته راشو په دې علاقه کې ووایو د دې علاقې د دې مشرانو نه هم خفه یم چې تاسو ولې د قرآن او اسلام د خلکو ته نه ورښایي یو ښایسته خبره یې کړې په دې باندې سوچ وکړئ د مرګ نه به بیا یېرېږئ نه مرګ نه د یېرېدو سیزم دیم نه د خدای پاک نه ویېرېږئ څه نه یېرېږئ تاسو ډېر ولې هوښیار شوئ خدای پاک درته په قرآن کې ډېر ولې هوښیار شوئ ولې تاسو په دې باندې نه پوهېږئ چې تاسو د مور د خېټې د یو قبر نه راوتي ولې تاسو پرې پوه شوي یې ولې تاسو په دې نه پوهېږئ چې تاسو د اوس وخته پورې ژوندي پاتې شوي ولې تاسو پرې پوه شوي یې په کوم طرف باندې روان یې د مرګ نه داسې بدې دی بل قبر نه موځئ په آخرت کې به مزې کوئ ګورئ دا جهان د مزو ځای نه دی ګورې تاسو پکې په مزو پسې ګرځئ خدای پاک درته څه وایي ولې تاسو غلطېږئ نو خدای پاک دا سورت العصر نازل کړی یو درې سورتونه یې نازل کړي دي او زما ډېر خوښېږي زما ټول قرآن خوښېږي تاسو خلک هم وایي زمونږ خوښېږي زم مې زما خوښېږي عمل پې چا کړی دی څوک پې پوهېږي چا چا ته ور ایکسپلین کړی دی که دا چا چا ته ونه ښودو د خدای په نوم باندې ته څوک پوهېږي چې دا د الله پاک نوم دی او د الله دا نوم یې مور ونه ښودو نو تیار شئ ګورئ د خدای پاک عذاب ته لکه څنګه چې تاسو وینئ او پوهېږو پې نه خدای پاک درې سورتونه نازل کړي په کوم وخت یې نازل کړي زه واورئ یو یې دا سورت الاصر نازل کړی یو دا سورت الاخلاص مونږ چې روزانه په منځونو کې وایو کاش که تاسو په دې یو سورت باندې پوه شوئ کنه نو زه تاسو لیز مسلمان دا دیر در کوم چې تاسو ټول جنتین اوسئ دا دې جنازې ده چې دلته څوک راغلي دي دعا له چې څوک راغلي دي دا ټول جنتین دي څنګه جنتین دي یو درې فرض دي د مسلمانو دا سورت خدای پاک نازل کړه سورت الاصر زه بار بار وایم کله چې خوږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته پیغمبري میلاو شوله نو واوري په دې خبره ځان پوه کوي دا غې نه مخکې خدا امین په نوم مشهورو د خیسته په نوم مشهورو د حقبو په نوم باندې مشهورو خو چې کله ورته پیغمبري میلاو شو د الله د اواز اوچت کړو چې الله یو دی نو خپل خپلوان تره ډېر خلک یې مخالف شو رشتهدار یې مخالف شو دا یاد ساتئ ښه پردی سړی چې د چا مخالف یې قار نه ورځي چې خپل مخالف شي ډېر قار ولا ورځي او شاعران مو دا هغه وخت د اوس وخت بشه شاعراني نه د سره په معاشرې په مسلو باندې پوهېږي شاعرانو په رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې به شعرونه جوړول او څه به ویلې وایي دا خو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به ویل وایي راته که نه ته چې د الله دا ذکر کوې او مونږ ته الله بیانې ستا الله څوک دی دا د څه نه پیدا دی دا څه خوري د ده پلار څوک دی مور یې څوک ده لکه څنګه قسمه خلک چې مونږ اوس هم دا کوشچنې کوو
خپل زماته یو پروفیسر ویلی دی او ارشاد صاحب ته د اسلام خبره کې ماته د روټۍ ضرورت دی ماته د کپړې ضرورت دی لکه دلته چې موږ خلک وایو ته داسې خبره کې مولین لاسه خبره کې علمان لاسه خبره کې قرآن نه خصو خبر نه دي چې کله د باندې یېره راشي نو پیسې نه ته ونیسئ نو وای ته وای ماته مال یا خدایه ته ولې نه پوهېږې دا اسلام تاله د کور غم هم کوي دا تاله د روزۍ غم هم کوي دا تاله د عزت غم هم کوي تا په سیند کې نه منډي خو موږ خلک په دې باندې نه پوهېږو نو دا سوالونه بیا کول چې ستا خدای څنګه دی دغه ټایم کې د خوږ نبي کریم صلی الله علیه وسلم بچي مو وفات شو ګره که ستاسو وفات شو که نه نو ګډې وړې به ووایي یو پلار د سړي وفات شي یو مور یې وفات شي زه وایم چې مور او پلار د سړي وفات شي او دا مؤمن وي نو دا دې اودس وکړي دا دې دوه رکعته نفل وکړي او دا دې خو په دې درته یو حدیث وایم او دا دې خدای ته په مسکا شي وایي خدای پاکه زر یم پیدا کړی یم که نه که دا په دې دنیا جنتي نه وو نو راشه یو د خانقابې د مسجد نبوي او د خانقابې د امام نه دې ته پوس وکړي چې دا جنتي دی په قرآن کې سوی زیری یې ورته ورکړی شوی دی خفه به وشي او دا بچي م وفات شو نو دا دلته چې موږ خلک یو د خو زامن نشته د دا خو مړ شو دا خو داسې ونه ده وایي جړلې ختم شوې بس دا ختم شو د دنیا د مخ نه ختم شو بل اوس به مړ شي او قصه به ختم شي خوږ نبي کریم صلی الله علیه وسلم په دغه وخت کې ډېر خفه و ښه وایي میراث شو ختم شو خدای پاک ورته وویل مه خفه کېږي ورایه زموږ الله زموږ په خوږ نبي کریم صلی الله علیه وسلم باندې مینو تاسو د مینتوب ټکی استعمالوئ خو په دې باندې پوهېږئ نه مین شئ که په دنیا مینې گئی مین شئ که په خپله ښځه مینې گئی مین شئ که په خپل مال دولت مینې گئی مین شئ په انجام ته تیار شئ مین شئ خو خدای هم درته ویلي چې په خپل ښځه مین شه که نه په خپل بچي مین شه خو څه یې درته ویلي دي په دې لږ ځان پوهه کوي که نه پوهه کوئ بیا به ناجوړ یې بیا به کرونا راځي بیا به هټه ټیک کېږي بیا به کینسر وي بیا به هم فالج وایي بیا به درسه ښځه ورانوي بیا به درته بچی راپاسي بیا به شرمېږي بیا به خفه کېږي اسلام ښکاره ښکاره خبرې کړي خدای پاک ورته وویل مه خفه کېږې درې صورت یې رانه جوړ کړې ورته ووایه څوک دی وایي ستا خدای ورته ووایه بسم الله الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد تا روزانه په مونځونو کې وایه خو موږ پرې پوهېږو نه خدای پاک ویل ووایه ورته قل ووایه ورته وایي چې خدای یو دی نه ته څوک پیدا دی او نه د چا نه پیدا دی او نه څوک برابر شته او بېنیازه دی څنګه بېنیازه دی تاسو به وایئ چې قیامت به چرته وي دا څه چې دین دا قیامت دی ډیفینیشن یې وګورئ دا بل قیامت کې به څه خبرې به موږ څه کوي انشاءالله خدای پاک ډېر ښایسته دی خبرې به کوي نو وایي ورته ووایه بېنیازه دی په ورځ د قیامت به دا دنیا ورانه شو په دې شوړاک باندې به جنت جوړ کړي وزیر الله الله پلار به پکې واچي په دې خپل کور کې اوسه پکې دلته څه مزې دي مزې خو په آخرت کې دي خو څوک پرې پوهېږي د درې دېرش کالو به ناجوړه کېږئ به نه ښه مړی به نه کوری المان وای چې څه غواړی راځي به موږ وایي دا به څنګه چلي ولې دې مندڼې ته لاړ شه څومره مېوې پرتې دي ولې دا تاسو راوړي دي دا هم خدای پاک پیدا کړي دي دا مېوې به د دې نه نور هم ښایسته شي خوږ نبي کریم صلی الله علیه وسلم یو بوډۍ ولا راغله وایي زه جنتي یم که نه یم نبي کریم صلی الله علیه وسلم مسکی شو ټوقې به څنګه کولې او موږ هم ټوقې کوو د ښځو سره ټوقې کوو که نه د پلار سره کوو که نه ټوقې نه کوو ټوقې پورې کوو نو وایي چې زه به جنت ته ځم وایي نه نبي کریم صلی الله علیه وسلم مسکی شو وایي بوډۍ به جنت ته نه ځي او ډېره خفه شه بیا مسکی شو مه خفه کېږه جنت ته چې څوک ځي به ځوانان وي ته به هم ځوان یې نو خدای پاک ورته وویل بېنیازه دی او بیا ورته وویل مه خفه کېږه میراد دوی دي وایي بسم الله الرحمن الرحیم انا اطوینا کالکوثر فصلی لربک وانحر انا شانک هو الابتر وایي مه خفه کېږه ما تاله خیر کوثر درکو دوی و نصف نابود دي دوی و نصف نابود دي خیر کوثر څه ته وایي دوه کوثر دي ګوره واورې ښه یو به په جنت کې او مفسرین لیکي چې دا کوثر چې کوم دی دا بحر الکاهل دی خدای پاک به د دې نه چې کوم دی حوض کوثر جوړ کړي ولې د هغې نه حوض کوثر نه شي جوړولی د دې خاورو نه چې ته اوبه راوباسي په دې خاورو پاکو جامو سره نه کینئ اوبه څښئ ولې چې تاسو هوښیاران شئ وایي دې ته سوچ نه کوئ دا یو به دغه حوض کوثر وي او یو حوض کوثر قرآن دی چې زموږ په جوماتونو کې پروت دی موږ ناکامه شوي یو موږ د قرآن څه ظلم کړی دی موږ د الله پاک څه ظلم کړی دی موږ د الله د خوږ نبي کریم صلی الله علیه وسلم سره ظلم کړی دی په دې باندې ځان او یو ورته دا صورت راولېږو وې تعالی می خیر کوثر درکو هغه خو میراث شو ختم شو خو نن په لکونو کورونو خلک درود شریف خوږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې وې میراث دې کنه دې میراث نه دې ژوند دې مری نه څوک چې څوک مری هغه مری او چې څوک نه مری هغه نه مری فلسفه ګوري قران پسې ګوري
ډېر یو خوجه کوثر د قران د چستا سو په زمون په جمعاتونو کې پروت دی څوک پی پویږي او یو دا سورۃ شوې به وته وې ډېر پړه مستړې کوي به ویلې دا کله مونږ چې مولیان سوې مونږ دا نه پوګی دالی ونی دي او خیر خلک را روغ لی ونی شو لی ونی چې کوم دا غو خیر شو دا دلته چې زړه کمی خبرې اورم کوپر سره په کوپر تاسو پویږي دا مونږ چې څه وګورې دا کوپر دی ان یو سره دې ماته ثابت چې دا کوپر نه دی خو خدای په خپل رحم کرم باندې بخي او یری دی ما د خوشحالي یو سو خبرې دته د خدای په کوم او دی باباګانو ته کوم دا څوک چې مرګ ته نږدې دي ټول سړی مرګ ته نږدې دي خو زمونږ په عقل بوډاګان مرګ ته نږدې دي نو یو دا نازل کوي والعصر بسم الله الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وی قسم می دی خدای پاک وی په وخت د ماځیګر باندې قسم می دی دا وخت د ماځیګر ډیر خېسته ووري ها او دی وخت په ماځیګر کې د جمعې ورځ ده او دا وخت جمعې په ورځ په ماځیګر باندې چا چې خدای پاک نسس والو کو قبليږي به په دا د جمعې په سار باندې به قیامت هم راځي ګوره دا ووري قیامت بسنګي یا روم هم نه یا دی ګیته ما ولې تاسو په دې کورونو کې څومره سخت تیر وای د خدای رب بچو سره په اسلام پویږو موږ سره دا سخت نه دی قیامت دا غینه سخت نه دی دا سخت دی دا دنیا کې د خلکو سم روزګار دی دا سخت دی د دې نه وهرېږي د مرګ نه مهرېږي د اخرت نه مهرېږي جنت تاسو په نصیب کې دی زمونږ په نصیب کې دی نو به وتیل په وخت ما ديګر مې د قسمې د دې ما ديګر په وخت باندې جمعې پر ادم علی السلام خدای په جنت نه رسیدلی ادم علی السلام د جمعې پر اوس پیدا شوم دی او پات شوم دی تاسو موږ د خلک د وخت په لغ باندې وې قسم مې دی په وخت د ما ديګر باندې خدای په کو دی ولسرې ان الانسان لفی خسر په وخت د ما ديګر مې قسم وې نبی کریم صلی الله علیه و آله خلق ته تا ته خبرې کوي موږ ته کوي قران خبرې موږ ته کوي قران خبرې خلق ته هم کولې خو د قران د هر چا د پاره دی دا د کافر د پاره دی دا د هر چا د پاره دی وې په وخت د ما ديګر مې قسم وې وخت گواهې وسا څنګه تیر وخت مو وس وخت دا تاسو چې ناستې دا د باندې ګوالې راځي چې ولاړم دا گواده وی پدی باندې یو وخت گواپی اوسا من خلق سوی یو هغه تیر وخت چې کوم کې ابراهیم علی السلام خپو د 15 اتیا کالو په خیمه کې ناشته بچی نو خدای په بحر راويست دومره وته ګرانو دا خو نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې خدای پاک په مين شوی پیدا کړی دی دا د ابراهیم علی السلام دوه واده بنو کې د خپل ایمان نه تپوس وکه ته تپوس نو راويست یو ولې خپای وی پدې ټکی خپایم چې بچی مې نشته خدای پاک وته ول د ستورو ته وګوره دا وښه مروي نشم سماره له 10 اولاد بد دینه زیاتی ول اولاد د دینه زیات نه خوګ نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ابراهیم علیه السلام په اولاد کې نن په موږ درود شریف نه وایو ولې موږ په دې باندې نه پویو وی وخت گواپه اوس او یو دا وخت زکه چې دا ارتم دا یو موجوده وخت دی دا وخت موږ گواده یو را روان دی موږ خلک وایو د خپل فیوچر خیال وساته بچو د مستقبل خیال وساته وساته د خپل فیوچر خیال وساته د خپل مستقبل خیال د خپل خیر توبه پوري او د موږ ایس فیوچر نشته سوای د قران او د خوب نبی کریم صلی الله علیه وسلم د جون مبارک نه دا وخت په گواه کو چې په نقصان کې دی وخت نو امام راضی سي فرمایي و زه ډیر خپه شم چې انسان په نقصان کې دی نو الله موږ دی ولي پیدا کولو و د مصر په یو خار کې روانو ما و یو قص و اور خر سواله و ویل اے لوگو رحم کر اوس انسان په جس کا سرمایه په گل رہا ہے اے لوگو رحم کر اوس انسان په جس کا سرمایه په گل رہا ہے دا و اور په سکند سکند کې دکېږي کنه زمونږ دا عمر د قشن په سکند کې دکېږي سارنه تاسو ته پته شته د انسان عمر څومره دی واورې 60 کرول دی یو انسان عمر دی 60 کرول سکند 62 لاک 40000 سکند دا ما کلکولیټ کړی 70 د شپې ته وکړو د عمر اور دی 60 کرور 64,40,000 سکند عمر ده 100 سکند هم تیر کړی 100 پاتې دي څومره ګټه هم کړی څومره تاوان هم کړی امام راضي صاحب وایي زه په جوړا شوم او پوه شوم چې وایي زه خو په تاوان کې ما نه خو اورېدې شولا د سکند ولې دې نه نه ده سار نه موسه پولیس کړی دي په دې ته خبرې نه کوم چې خدای پاک نه وایريږي خو بیا ته خدای پاک وایي زه په دې باندې پوه شوم په دې پوه شوم چې زه په تاوان کې ګورم موږ په تاوان کې د وست نه د وست نه که تاسو خدای پاک لیدل غواړئ تاسو دا دنیا جنت لیدل غواړئ نو خدای پاک تاسو سو خسته خبرې کړي به وته مخه پکې گئی وی ول اثر ان الانسان لفی خسر به شک انسان په تاوان کې دی خبرې ته په تاوان نه کوم به ډېر وای به بل دي زینه پانه سي به د خپل خزي سکینې نه د خپل بچو سره بکینې نه ول اصحاب کرام ناس تي د خپل خزو د بچو سره ای جهادونه کړی دي ای د اسلام دعوت کړی دی اغه مړم په اسلامي طریقه حق کړی دی اغه روح په جاندلې گاونډي په جاندلې دی دا ووري ګورم یو بل ته مسلمانان ښکارو منځونه کو زکاتونه ورکو وګورې د اسلام تشریح طالبانو کی ګورې موږ مسلمانان یو بل تخکارو خو مؤمنان نه یو د الله په نس کې او د الله په نظر کې موږ مؤمنان نشو کېده د مؤمن یو خسته سټانډر دی یو خسته مقام ول خدای پاک ور کړی دی او د دې متعلق حدیث مبارک هم دی
د دې متعلق دا خسته حدیث مبارک دی خو نبی کریم یو ورځ مال اینوشته ته یو غټ عالم رالی سکاریو نما وتل مولانا صاحب زده لدا کار کوم زده عالمان وړ قدر کوم ما باندې عالمان ډیر ګران دي او خدای پاک دې زمنګ د عالمان لو زمنګ د مشران لو دو پیخ پر کې زمنګ د خستا اسلام خستا خستا د خلکو ته ایکسپلین کی وی هغه مؤمن دی چې دا هغه زړه دنه د غمونو ډکی خدا هغه چې بل مؤمن سم ملو شو دا هغه په مخ باندې رڼای دا مؤمنان شته نن خوستا سوزونه د خوشحالی نه ډک دي خو چې بل سم ملو شو نظر هم داسې بد نیولې بیا وته خدای پاک ویلی مخه پکې دی الا الذين امنوا ندی هغه خلک په تاوان کې چا چې ایمان را وړی دی ایماندار خلک تم دی هغه خلک ایماندار دی وای دا غوی زړه چې د مرغۍ په شان سپین او ښایسته ای او په دې توکل سره سار را پاسي چې مال به خدای رزق راکړي او د خیر والی دا هغه ژوند هر څه وقفي د خیر والا د خیر طرف ته رواني وای هغه مؤمنان دي دا واورئ دا موږ چې څه کوو دا ګران دي د اسلام څه وایي دا اسان دي اسلام تاسو ته څه وایي اسلام تاسو ساده خبره کوي ډیره ښایسته خبره ته کوي که منی وی منی که نه منی می منی که وزیران شي وزیران شي که عالمان شي عالمان شي او که د دنیا لیډران شي لیډران شي یو ورځ شته دی او هغه ډیره نږدې ده چې خدای پاک له به ورځی او د خدای پاک به د نندې تپوس کوي جنت ته به م بوځي خو مختورن به ورته ولاړ یو او د خپل مرګ نه به م خبر نه یو د یو څیز نه به خبر نه یو وایي هغه خلک دې نه خفه کېږي کوم چې مؤمنان دي ګورئ مؤمن دا دی واورئ ښه نمبر فسټ ته ویم زمنګ نن سبا ټول مهند او کلاران ژوند دي په کورونو کې خو نبی کریم صلی الله علیه وسلم خبر ختموم دعا کوم خو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي واوري وای کاش افسوس کوم چې زما خو سن تیم به مون می کولې او په فرض ولاړ و او مور می ژوند دی او مور ته واس کړو چې ا محمد او امام موسی پر خیر ورغلې چې ولی مورې او ټول انسانیت په نور خدلې چې دا د مور مقام دی ګورای پرې خبره باندې ځان پوهې کې هغه خوشحالي مونږ له خدای پاک را کړې ده کومه خوشحالي چې خدای پاک خوب نبی کریم صلی الله علیه وسلم نن دا ور کړی مونږ له را کړی څنګه را کړی ځان پوهې کې پرې خبره باندې د خوب نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې پیدا کېدو پلار مخ کې او پات شو او مور شپږ نه چې پاسو پات ولې نه و او زمونږ اوس مور او پلار ان ژوند دي مونږ له دا خوشحالي را کړی ده زما یو استاد او پات شوی دی ډی جی مو او به د سپریم کورټ غټ وکیل مې یو کتاب دې کړو ما به په ترخ کې ګرځو چاره نه پټ کومه شکر دې اسلامي کتابونه اخلم خلق له ورکوم اسلام طرف تراشی پری دی یو خیرتوب دو خیرتوب طرف کې تاوان دی غلی کلیو وې د جنت دا کوئی چې کوم دی دا د مور پوی دی ګوره دا وری دا د مور پوی دی څنګه د مور پوی دی دلته ټول ډاکټران وای ابل مال یو غټ سایکارد د دنیا غټ سایکارد د لیونو ډاکټر د ما خو دا راغلی چې ما وسه خبرې وکې په خپل لیونی مال وس پر ځای علاج وکم علاج سره خو نبی کریم صلی الله علیه وسلم خو دلې راکنه علاج سره دې ته یو شرط خبره کوم دا علاج دی کنه هغه په کتاب کې لیکلی وو دا د جنت پیدا د مور پیدا او دا د جنت سکون وای چې دا تاسو ګوري دا تاسو د مور په غیږ کې ګوري امام حسین رضی الله تعالی عنہ فرمایي د جنت سکون د مور په غیږ کې ګوري خو خبره نه ده چې دا زو کما مرګ لري ته ما وعده نه کړل الحمدلله زه وسم د مور سره کینم د مور سره خبرې کوم تاسو چې مور او پلار سره څنګه خبرې کوي کنه زنه د شنه شم ویل چې څوک جهنم دی وګوره وی لري خدای پاک هم جهنم ته وځي خدای پاک خپل مور او پلار څنګه خبرې وکړه وی خپل مور او پلار ته وی چې ما مې خوري مم خوري میوه خوري مم خوري بس کی خو خو سيزونه ولا راوړه و چې کوم مور او پلار د بچی د یری د لاس ته خبره نشي کوله دا بچی جهنم دی ولې لک سوچ وکړي زنه دې شي قایله مې چې کوړه لاړ شي بل خزم ستاسو شتا فاول خپل مور له ورشه خپل مور له تندې او سترګې خپل کو به خزي ته مې راشه کنه به د مور په مخ کې خزي لم تندې او سترګې خپل کړه کور جنت شو روټي خوري د مور سکینه خپل خزي ته مواس کنه راشه کنه تاسو ولې دې طرف نه ستانه شوې د علاقه کلمان هم شته دي مولین هم شته دي لیډران هم شته دي ولې کوم طرف ته خدای ته کوم چرته پرې خوستو کوم طرف ته روان شوې زما یو مرګری د پروفیسر دی بل دی یو جاج وکړو په 2 لک روپۍ یو مرګری یو د ژوند وخت مات کړو یو بل پچی ټوکا کې راغښتې وې زوړه نه مال ولی ډاکټر سي پروف پی ایچ ڈی ایم کړی کتابونه هم لیکلي وې جاج را لمات کړې مال خپه شوې وې ما دا جاج تا جوړ کړې وې او ما دا خو تا جوړ کړې ته چې خو دې پاک جوړ کړې دا مخالف چې خو دې پاک جوړ کړې خو دې پاک خپه کوي مکوي مکوي پورن کال تکې ناشته وې ما کړې مې په دې خبره باندې ځان پوهه کا پته به نه بوي کی دي کم سړی چې دروغ وي غیبت کوي بیا ودا سدرځي په مخې خندا نه د دې زړه د ماغه ته یو زنګ ولګي بیا وې دا خو وسوندې او مړ شو زه ته نه د لسو کال نه مخ نه جوړم دا د شلو کال نه مخ نه جوړم په دې خبره ځان پوهه کوي ړونه خسته کې خپل کې رزق په خدای پاک درکې جنت په خدای خو خیرې ګیما تاسو په دې کې څه اختیار نو چې تاسو خدای پاک د مور د خېټې د دین راويستي په تبې نه بوي کې دام دي وای ته د خدای څخه ورواله امتي
کورواله د خځې سکه او ته په دت کې نه استاد په مخ باندې خندانې وې تا به چی کوم بدملې په دې خبره باندې ځان پوهېته مفتي جنید رحمت الله علیه فرمایي د ترمذی شریف مصمم حدیث مبارک دی تاسو کې منی وې منی کو سو کې نه منی مې منی کې نه ګوره په اسلام او قران او خانقاه او مسجد نبوی په سی ګوره او مصر هندستان په سی ګوره دا اسلام دی ګوره دا مونږ چې سکه وو دا اسلام نه دی کوپر څنګه دی ویره دی ګوره خو نه په کوم جهنم توار دی ترمذی شریف حدیث مبارک دی مصمم د تقدیر نه پس زیات اموات چې کیږي مړي چې کیږي سنه کیږي تاسو ته پته شته د نظر بد نه او نظر بد څه دی چې دی استم سه د جامعې غوښته دوه تم چې ډېره خسته جامعې ده اوسې دا د مړکو ځان د مړکو چې ماشاءالله اوسونه وي چې ماشاءالله اوسونه وي مونږ ټول یو بل ته برنیته مرضونه عام شو ډاکتران شته چې ګوره څوک ولګي علاج ولا وکړي له دې ډېر ډاکتران دي نن سبا په سلو کې نه دوه کم سل خلک دا نفسیاتي بیماران دي دماغی بیماران دی د خود سه خوینه خراب دی د میندو سه خراب دی د بچو سه خراب دی په گاوند کی دی او په سپ سپ لگی دی دی او کم طرف سره روان دی بیماران چی ویری ونی دی د ډیر ډاکټران نشي او سو دی خو د کم کم دی چا چا ته معلوم دی هر چا ته نه دی معلوم ما لغه پروفیسر ته راغلی و دو د لیونو ډاکټر په خپل لیونو مال تیره ته کلمه په داس کې شه او وخه اند په دې داسې دونه اوس ورو ځان راځي وی ډاکټر سه زه دې سټی کېږم د کانسر مریضو مال خان د په داس کې ګرځا چرته بم نه جوړ نه شو نه بم مړ شي دا علاج دی په دې ترمذی شریف حدیث مبارک دین د مال ته ویو نظر بد دا دی د دینه د بچکی دو سلار دا ډیره خسته لارې ده د وسنه شروع کوي د وسنه شروع کوي چې کور ته لاړ شي خپل مور او پلار له سترګ خپل کې به ختم خپل کنه خزه نه چا منه کړی دا بل اصحاب کرام ودونه نه کړی ولی جنتین نو ولی جنتین نو په یو خزه باندې الله پرې دی په یو خزبانه جنت پرې دی په یو خزبانه سوق پرې دی خپل رور پرې دی په یو خزبانه اخرت خرابوي دا علاج دی په داس کې به ګرځي او که تاسو په دې باندې ځان پوهه کوي ګوره خوګ نبی کریم صلی الله علیه وسلم زموږ د پاره جړلې دي او د جنت سوال کړو په مسجد نبوي کې ناشته او واد به کوو به چول منبر یو خزي جوړ په منبر کې نشته ونه پسې جړلې ونه په جړا سره نبی کریم صلی الله علیه وسلم په کې راونی ولې ما جړا ور هغه پیغام ستاسو په شان زموږ په شانتي نو هغه ګوره د خدای پاک دوست خدای پاک باندې ګرانو هغه زموږ د پاره جوړی تاسو ته هغه د پاره جوړی دي چې ته دوه رکعته نه پلم کړی دي په کوم طرف روانه ستاسو د شفاعت لا رغه ده ګوري راته په درو شریف مې اوس په دې سات باندې برسېدلې او یو اخیره حدیث ته ویمه د مر نه مې راګو دوه کوم ابو سلمہ او مسلمہ خذا صحابین ضانا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ډیر ګران و علمان دی چې ناشتي و دې ورو ته ګران او پته ګران نو هغه بس ویل یو بل سبا غفم نه ګمنګ خزه خوندان ما خو خزه نه دا کړی خو دې خلکو ته ګورم چې سین ما په یونیورسيټي کې خلکو یې ارشاد سیف خپرو په سر دی مزه د قمر خانې نه راغلم زما په کلی کې اجره نشته دی د ټاټ نه مرغان نه می سبق وره خو زه خو ساس پسې ما د پرې معاشره کې خلکو ته ګورم چې سین ما په یونیورسيټي کې پی جی سټډنټان هغه ته ویم ګینده کوم یو شاګرد نیم ناشته دی وته اکسپلین کما چې دا وجه ده خو یو شاف خلکو باندې خاګلږي خواګلږي مرزونه وته بیا وته علاج هم خیم اسلامي بیا وته اسلامي علاج هم خیم تاسو به خشي دا مرزونه به ختم شي دا کرونا هم د وسنه ختم شي په دې دنیا د لیډران پیش مختلف راځي جواب به ورکړي خدای پاک د لیډر متعلق څه ویلي خدای پاک د کور د مشر متعلق څه ویلي د علاقې د مشر متعلق څه ویلي کوڅو په ځان پویا کوي نو به ان شاء الله به هم په ځان لا درځه دا فار په کوم خدای اخیره حدیث واوري یو بل تډیر ګران یو بل سبا غف لګو نو ابو سلمہ او مسلمہ خزه خاون دي نو ابو سلمہ خپل خزه ته وی وای تر چې زمول شو مته به واده کې او کته مړه شو زبخت به خاون کې دا خبرې بکی یی خزه خاوندان ته وفات مسلمانانو خزه خاوندان ته مؤمنانو ته نه په مؤمن او مسلمان کې فرق وکي علیمان دي ته وکي زه د علیمانو ریکوست کوم تر پاسې دا جهالت د دې جهالت دا علاج دی بل علاج نشته ویل که زه مړ شوم ته به بل واده کې خپلې ښځې ته وایو مسلمان ته وایي نه ورته وایي زما نه به خدای په ښه خاوند در کې واورې او قصه پسې سره ښه او د مور یو بله قصه ده چېرته به هم د مور د خوانه ونه خوځي د ښځې خوانه هم مخوځي بې شکه خو په اسلام پوه شي نو ورته وایي زه به نه کوم خوږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي وایي طالبه خدای دغه د ابو سلمہ طالبه خدای ښه خاوند در کې په دا خبره وارده نبی کریم صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو سره وانو او د سپلای وندنه وختو زمونږ هم د سپلای وندنه خېږي د اسلام نه خبر شي کنه یار ولی د اسلام نه خبر شي کنه کنه خبرې دې مخ خبرې دې مال خو به خدای ثواب راکی چې په خلوص ته لګې شوما مال خو به خدای ثواب راکی
نور بسکوی نور بسکوی استادان بسکی مشران بسکی علمان بس جواب ورکی مولان بس جواب ورکی نو ته چروان سپلی وندړی وخت وی ویل ان لله و ان الیه راجعون اصحاب کرامو ته تاسو خو د الله نبی و اداره توه چې ولې دا تکلیف چې راته ویل و یاو تکلیف سو ډیفاین کړل خفغان سو ډیفاین کړل ډیفینیشن یې څه د خوب نبی کری او کاش کاش زم کله کله مرمان چې ژوند دی و ارمان چې دا وخت یو ځل یا دغه وخت ژوند دی و یو ورځ خوب نبی کریم صلی الله علیه وسلم روان او ابو بکر صدیق له تعالی هو عالمان دی نه تاسو کوي د ازمری په شان کله دې طرف ته کله دې طرف ته کله مخ ته کله ورسته ته روان دی او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته سکه ابو بکر صدیق له تعالی سکه و ید الله رسول ډیر را باندې ګران وي کنه اولی ویلی وای په ما باندې د خپل ځان نه پس ډیر ګران دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم مسکی شو د سمو وای وایا چې ما باندې الله او د الله رسول اول ګران دی او به را باندې هر څه ګران دی به زر ویری به نبی کریم صلی الله علیه وسلم مسکی شو او دغه خبره ده وای به الله او د الله رسول به مخ کې ګرانی او کنه خزره ته ګران شو بچي او پیسې او جیدادونه وای دا چاچا خند او دا پلهنه او دا ډینګرې دی زابل ورځ خبره نه ده یو خان سره ناس دی اومه نو ما وته ویلی چې نور نه پیګم خو د تنګي خان او د علاقه کې ډیر زما کېم دي ما ځنه نه پویګم خو مشران مونږ ته د سیول تر خانان ظالمانو تاسو خدای ته خدای ته په قهر شو کنه او یو ګړب د نن مومندانو ویستو زما مرګره له تاکال کې ارباب دی وخاندي او ارشاد چې ډیر را باندې ګرانې خو مومندانو له مونږه کورم نه ورکو نو ته خیر ده کنه دا غوږ مې کړی رخصتي نه هغه راته ویلی وای چې مال تاسو باندې خدای پاک ظالم شه در خدای پاک راوشه د مال وزه مونږ مومندان درونه په خپل منځ کې په زمکو په پیسو دورونه خیستا د شپوره تورې یا سپین سپین شان خدي کړی سنمونه ای دا غې د پاره ورهن اغه ګړټ یو بډای مور ناس اوس ما تعلیم سپین کې د غور جهنم نه ته جنت دا غور جهنم دی که جنت ته کدی کلم ناس ته د خانقبی امام ناس ته ماته درې سپین کې چې جهنم دی که جنت دی پوې شوې اوس مونږه دا سيزونه شروع کړه د اسلام نه خبر شي هر سړی الله خو پیژنې کنه دغه اسلام دی کنه نبی کریم صلی الله علیه وسلم خو پیژنې کنه خو کوي اوس مینا کنه نو دا حدیث وته ویل به د شي چلو شي چې ابو سلمہ کور ته رااله او دعا کوم ابو سلمہ چې کور ته رااله صحابي ډیر خوشاله و خځې ته تاسو کوم مسلمان وي چې ولې خوشاله وي د خوږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه یو خبره او لري د مرګ باندې نه یریږي د اوس نه ان شاء الله جنت نه شته او یم خو پویږي نه لک شانتی لک شانتی لک داړه بل ول وړي وړه ک شانتی غوخه ده نو وې زته خوشاله يم چې ما ته خوږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم و فرمایلی چې چا باندې تکلیف راشي ته نه وې ارغه تکلیف دې چې چا زړه ته خونه لګي او سیدا تکلیف دې ها و چې کله د باندې دا راشو مام په تجربه کړی دا الحمدلله کامیاب شوی دا ثابت شویم دا دا ته و چې اغله چې تکلیف راشو زر ده وای پاسات یو یا روسته وریا چی مثلا د چاپلار مړ شو خځه مړ سرور مړ شو ټول جازونه والو تل ختم شو عربونه روپې تاوان شو ها او تکلیف راشو دا و چې ان لله و ان الیه راجعون اللهم اجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای تا غری رشتہ منه رشتہ بیمان را وړی وای خدای پاک خاجر ورکی ابو سلمہ خپل خدای ته دویل مسلمانات وای خاجر ولا ورکی وای ها تخ په درې سالور مشته پاس ابو سلمہ وفات شو صحابی په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې ډیر ګرانو چې وفات شو خدای له ونی شو وای له ونی شو وای زر دار آیات شو وای زر می ویل چې انا لله و انا الیه راجعون اللهم اجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها وای دا می ویل او به می پړل کی تیر شو ورګه چې پړل کی تیر شو خلیفہ بقا کوي خو چې زړه د ابو سلمہ او مسلمان زړه خو غوخه خو هغه ده خو دې څه څه کوي علیمان خو دې کې نشي بل ولې مشران هم دکې بدل نه کړ نه می مشر ولید په اسلامي دنیا کې نه په مغربي کې پیدا بشي اجر به خدای پاک غل ور کی تاسو به خدای له سره جواب ورکوي زه به خدای له سره جواب ورکوم وې دا می وې په لته می تیر شو تا ابو سلمہ نه ماله خدای خسته خاون راکی وې شپږ و مېشته پس ور راته ورته کېدو او چې ورنه می خوګ نبی کریم صلی الله علیه وسلم اجازه تی او وختو او چې راشم وې را له پوزکې مو ته خور کنو ما ته وې چې ام سلمہ ما سره وعده کې وې ما ویل چې الحمدلله الحمدلله یا الله شکر دې خو یزه ما خوګ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ما کې خدای خبرې دي وې څه خبرې دي و یو د ما خوې د تیز ده خو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته فرمایي خوې به د خوې په خکی څنګه به خکی دلته مالمان موبتین او اکثر خلک د خدای سره بدنام شي ولې چې مؤمنی کنه چرته من بدنام نشي چې مؤمنی څنګه یو دلی نبی کریم صلی الله علیه وسلم په مچ نبی ته صاحب کرامو سناتو یو رانه خدای مدینه ته ریدله او وسه دوړې خړل نبی کریم صلی الله علیه وسلم وای څنګه روټي خریزان لزان لا او ما ته ست نه کوي بدنامه وو کوشش کوو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته مسکه شه هغه لا پکې ورنار علی ګلې و خو تاسو نه پوهیږئ
او ډیر مخم مقام هم در کړو موږ نه پویګو نو و اراده کنه وکړ ورته چکه نه سوینه و دان مړی به مال خپل کې راکه چخل کې ولن مړی چرای چې بدنام شي خان نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ویلي خپل کلاو کچا ان مړی راواس بسم الله الرحمن الرحیم چخل کې ورکول مخره نه کول مسلمان شوی و قبه ولا قوی د اسلام چې لکه څنګه چې څنګه لګو به به منجام هم دای چې بچی بمری څوک په سعودي کې مری څوک په مرص پراته چا به کینسر یو د چا به فالج ولی او څوک چاته به بچی ظالم شوی چاته به خزه ظالم شوی به به صدا چلو نه کیږي قران کې خبرې دی هغه وګورئ قران کې خبرې دی در خوب د چینه ته ونی سي نو وای ما ته ویلې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته چې خو به د خدای خو کې نو خو به کیږي نه د چا خزه کیږي وې دوم و چې ما خو عمر زیات دی خو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته فرمایي و عمر خو زما هم زیات دی وې دریم وې دا ما خو بچی دی وې دا خو زما هم بچی دی او د مسلمانې کا د خو نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره وشول په دې پوېږي اے پدی دوا چې ان لله و ان الیه راجعون اللهم اجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها فو داس کی درجه چې سخب غن راځي دا وای د لقب ان شاء الله خو د دشمنانو نه خلاص کی هسته بشي او په هی کول ټیم زما کی سو ونه شو لکه شانت خپشم زنه خپکیږم ولی خپشم ولی زه خدای په پیدا کړی چې ما په دان څه اختیار نشته زه ولی خپشم نو اکیس ونه شو خپشم به مې وکړم مو ولغم خپشم ما خپکیږم زر می ویل بسم الله الرحمن الرحیم انا لله وانا الیه راجعون اللهم اجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها نو چې دا می ویل او روان شو سره تر سره تر پونو کو دا غنه خدای په خطر اخیرا پړي لا سوچت کې دعا وکړي پروردګار از منګ ناراض شو پروردګار از رول الله د والي سي پروردګار په خپل رحم کرم باندې وبخ پروردګار په قبر کې شوډا چې په خپل د خوږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم دیدار نصیب کړه امين پروردګار موږ ته خپل د خوږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم دیدار را نصیب کړه امين پروردګار موږ ته په قبر کې خپل د خوږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم دیدار را نصیب کړه امين پروردګار از موږ د قران او د اسلام سمینه کړه امين پروردګار موږ په قران او په اسلام باندې نن نشو کولای پروردګار دا ستاسو موږ ډیر کمزوري ته خپل د مدد وکړه پروردگار د اسلام مدد وکړه پروردگار اسلامي نظام ناقص کړه پروردگار زمونږ د ملک لپاره پروردگار د عمر فاروق په شان یو خیسته لیډر ورته پروردگار په فلسطین کې مسلمانان ډېر مظلومان دي مدد وکړه په کشمیر کې مسلمانان مظلومان دي مدد وکړه په سعودي عرب کې مسلمانان مظلومان دي مدد وکړه په افغانستان کې د مسلمانانو مدد وکړه پروردگار سوک چې بیماران دي پروردگار په خپل رحم کرم باندې جوړ کړه پروردگار چې دښمنان یې هغه په دوستۍ کې بدل کړه پروردگار سوک چې قرضدار دي قرضونو نه اخلاص کړه پروردگار سوک چې د بچو تربیت نشي کولای غوښتل توفیق ورکړه چې د بچو تربیت وکړي پروردگار د رحمت هواګانې وورول کړه پروردگار د رحمت هواګانې خورې کړه پروردگار کفر او خپل اسلام وروخودل کړه پروردگار چې ستاسو د خوږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم امتین شي پروردگار د رحمت هواګانې وچلولې